په ننګرهار کې سږ کال د ممپلیو حاصلاتو د تیرو کلونو په پرتله څو چنده زیات شوي دي. د کرنې ریاست چارواکي وایي اوس مهال د ننګرهار په ولسوالیو کې په 240 هکتار ځمکه کې ممپلی کرل شوي او لا هڅه کوي چې دغه ولایت نورو ولسوالیو ته هم د ممپلیو کرکیله وغځوي. تقریبا اوه ولسوالیو کې ممپلی په زیاته پیمانه کرل کیږي چې عبارت دي له خوږیاڼۍ، بچراګام، شیرزاد او ایسارک، اسکمین او غنیخیل او چبرهار ولسوالیو څخه. خوشبختانه سه کال د تیر کال په نسبت زموږ حاصلات زیات شوي. تقریبا تیر کال مو 210 هکتاره کرنیزه ساحه لرله چې تقریبا 441 میټریک ټنه یې حاصل ورکړیو او سه کال مو 240 هکتاره ساحه په ممپلیو کرل شوې چې 214 تنه تولید لرو. بلخوا کروندګر هم د ممپلیو سګنیو حاصلاتو ته خوښ دي. دوی وایي د ممپلیو کرکیلې ته د بزګرانو لیوالتیا هم زیاته شوې او په وینا یې چې د نورو کښتونو په پرتله یې ګټه ډیره ده. افغانستان ډېر ښه پلي، ډېر خوندور پلي، لکه د خوږیانو شو، شیرزادو شو، د دې طرفونو ډېر ښه حاصلات دي. اوس دا پلي د کابل کې هم چې دغه طرفونو کې کم کېږي، خو داسې وسایل موږ سره نشته لکه کوم وسایل چې د هندي پلو ته برابر دي. هغه ډېر صفا او ډېر په لوړ کیفیت سره خرڅېږي، خلک یې هم خوښوي. هغه د دې چې صفا دي وسایل برابر کړي، لکه اوس هندي پلو کې ډېر ښه پلی دی، خلک یې هم خوښوي، ډېر ښه رنګ هم راځي. زمونږ دغه پلی دی لوټ یې پکې، ګډ یې پکې، خاورې یې پکې، ګډ وډ یې جوړ یې کړي. او بس هندي پلی دی ډېر ښه پاک پلی دی، خلک یې هم خوښوي، ډېر خرڅېږي. په ورته مهال په جلال آباد ښار کې د ممپلیو یو شمېر کارخونې هم فعالیت کوي چې پکې د دې ولایت د ممپلیو پروسس او بیا له دې ځایه نورو ولایتونو ته انتقالیږي. د ممپلیو سوداګر وایي د دغه ولایت ممپلی له ننګرهار سربیره نورو ولایتونو کې هم ښه بازار لري. دلته دغه جیم په سیزن کې لږ پلو بازار ښي، دلته پخېږي. بیا د دین د ډېرو ولایتونو هم لکه بېرته انتقالي وي، کنړ ته هم بېرته ځي، دي نه کابل ولایت لم ځي، دلته ښار ته ځه توضیح کوو. د کرنې برخې د پوهانو پوان کا حکومت په دغه ولایت کې د کروندګرو لاسنیوی وکړي او د کرنیزو حاصلاتو د ساتنې لپاره معیاري سړې خونې جوړې کړي، تر ډېره به د کال په ټولو موسمونو کې د هېواد والو د کرنیزو حاصلاتو اړتیاو ته رسیدنه وکړی شي.